دی امت کی عجیب برکتون رالو او دی امت کی دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وجود عجیب برکت و عجیب رحمت و او دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام عجیب زندگی تی رسوا کی گلا مدینہ منورہ کی غزوہ خندق رالا دا مکہ مکرمی مشرکین دی او دا یہود و ډیر قبائل دی دی ټول په خپل مابین کې معاهده سره وکړل هغه په بیت الله کې قسمونه سره وخوړل چې موږ به ورزو او پر مدینه به یکبار حمله کوو او د دې ټول مسلمانانو د پیغمبر سره به استیصال کوو. استیصال د معنا د غی د بیخ خشل د غی نسل ختمول او سمره قبایل تیار سو دول زره کسان تیار سو قبایل کی. او دی وخت کې مدینه منوره کې د پیغمبر علیه السلام سره سو کسان ور سره دی پنځل سو کسان شاوخوا ور سره دی چې کله پیغمبر علیه السلام ته حال رالی چې قبایل راضی پر مدینه باندې یکبارگی حمله کوي پیغمبر علیه السلام د خلی صدا وکړه الحسبنا الله ونعم الوکیل زموږ رب په هر حال کې زموږ دپاره کافی دی. بس پیغمبر علیه السلام مدینه منوره کې دستی د صحابه و مشوره جوړی او صحابه کې حضرت سلمان فارسی او مشوره ورکوي او د جبل سلع چې اوس د مدینه منوره د ښار په مابین کې راغلی غر دی او د دې غره سونه سي د جبل راتونا پوری د راتونا در غره پوری پر دې ځای باندې به یو خندق وکاږو او پر دې باندې به یو کډی وکاږو او دا قبایل پر دې لار باندې راځي موږ به د خندق دې طرف ته ورته ودرېږو چې دې کله پر خندق راپریوځي موږ به حمله ور باندې کوو. نو په دې یو شکل موږ د خپلې مدینې حفاظت کوی سو بل شکل یې نسو کولی. هغې چونکې ډېره زمانه په فارس کې تیره کړې وه نو د فارس پر خلکو چې به حمله راله د هغې د حفاظت دا طریقه وه. نو د دا طریقه پیغمبر علیه السلام ته مرو شوله. نو پیغمبر علیه السلام دستي پر خندق باندې انسانان را جمع کړل. سمره خندق دی د جبل سلع صدر جبل راتونا پورې غالباً درې میل مځکه ده. نو غالباً شپږ کیلومیټره شاوخوا مځکه باندې خندق کیږي او سمره ژور کیږي. د خندق ژور کیدل دا پنځه ګزه به دی ژور کیږي او د هغې پراخي به سمره یي چې یو آسوار چې پر آس باندې کم سپوري هغې چې آس په هر څومره منډه راولي در دې نسي راغورځېدلی دومره به د دې سور جوړیږي او په څومره شپې کې به دا پای ته رسیږي. نو د ابن سعد رضی الله عنه روایت دا دی چې په شپږ شپې کې به خندق پای ته رسیږي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د صحابو په مابین کې خپله حد ورټاکي چې د دې ځای صدر دې پورې در دې ځای صدر دې پورې در دې ځای صدر دې پورې دا ستا ذمه ده. در ما غرمې به دا ځای کیندې در ماښام به دې دا ذمه ده در دې ځای به رسی. زما ذمه دا ده د بل ذمه دا ده چې څومره حصه وي او صحابي طور کې هغه پیغمبر خپل ځان لټاکي. او څنګه زمانه ده یو طرف ته نهایت بیره ده ځکه دول زر لشکر را روان دی او د مدینې د استیصال او د نسل ختمېدو اراده یې کړې ده. د صحابه کرامو سره اسباب د دفاع نسته ځکه صحابه کرام باندې ډېر خوف او بیره پرته ده. او دویم طرف ته یخ دی د یخ زمانه ده او د صحابه سره دومره لباس او د یخ سره د حفاظت څه بندوبست نسته. او درین طرف تا طول صحابه پا کار کی سار در ماشاما لگیا دی اغی پا وجه نس باندی چی دا اغی دا پارا خورکو نا پا قنست. تازو باوری دلی پیغمبر علیہ السلام تا یو صحابی دا خپلی لوجه شکایت کی دا نس ور تشکار کی پر دی نس ایڈا برا تڑلی دی چی دی نس کی لٹ سقل پیدا سی بیا دا سڑی ملا سی دا کیجی که دا نس سقل او درندوال ختم سی سڑی بی اختیار پر ملا را کریش. چې کله هغې د خپل شکایت په خاطر باندې پیغمبر ته نس ښکاره کوي چې پر هغې یوه ډبره تړلې ده پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام خپل نس مبارک ور ښکاره کوي هغې د لوږې سره دوه کاڼې ورباندې تړلې دي. نو په دې شکل باندې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام خپل ترتیب روان کړی دی. صحابه د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام عجیب عاشقان خلق. حضرت جابر رضی الله عنه چې کله راغله پیغمبر علیه السلام ته وکړه د هغې پر مخ مبارک باندې د لوږې ډېر اثار دي او هغې مبارک په خپل لاس باندې په خندق کې لګیا دی او د هغې په رنګ کې ډېره کمزوري و ډېر نقاهت دی لکه یو سړي چې د سو ورځو د شي څکه کړی نه وي. حضرت جابر رضی الله عنه دا برداشتولی نسي چې کله د پیغمبر علیه السلام رنګ مبارک ته وکتل نو په منډه باندې راغلی خپل کور ته. هغه زنانې ته وایي پیغمبر علیه السلام حالات ډېر بدل را معلومیږي نو په کور کې د خوراک د فاره څه سته او که نسته. هغه زنان ورته یو دوه سیره مقدار اوربوشې پرتې دي او یو د وزې کوچنی بچی سیرلی په یو کونج کې تړلی ولاړ دی. برا ورته زنانې کشکې
دغه وربشی پر شازه واچ او ژره په غرګی باندې وړکا او د دې سنه په قبره برکا او سیرله حلال ک کټوته ور واچ او زبو ورسم پیغمبر علی السلام برا او بولم پیغمبر علی السلام بنند د نفقه بندوبست خپل کور سکو سما مقصود صرف د پیغمبر علی السلام د زمانه برکت تاسو تشکر کو حضرت جابر رضی الله عنه جراله پیغمبر علی السلام ته وای اے د الله رسول ز مشکور کستا د پاره نفقه ده اور تو 13 و انت رابع 10 اے د الله رسول دیر لس کسان نور تبصر لسمه بس د دې سور لس کسانو زمش په کور کې بندوبست کی یہ کہ راضی 14 و انت 15 سور لس کسان به نور راضی 15 بتور سره بس نو د دې کسانو نن زمش په کور کې بندوبست ده اے د الله رسول ته زمش کور ته دینه فقیر ته راضی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د دې خندق د کډی سره او خاطه او دا کپڑے مبارک سنڈی پر الوڑا خار باندھے ادھر دے برے نارے کے اولیا اہل خندق حلمو الی غدا جابر اے دا خندق خلق رازے نند جابر مل مستیا دا صحابہ او چکل دانا رو اور دا پنزل سو کسان یو دم دا خندق سرا او خرج حضرت جابر رضی اللہ عنہ ہوئے چھ زما کل دا پیغمبر دانا رو اور دا پا خدا قسم زما دا زرد رڈی را پوری ڈبار ہے کاوے چھ زما پا کور کی دا سور لسو پنزل لس کسانو نا پا قدا او اوس د پیغمبر په دعوت باندې به زما کور ته 1500 کسان راځي او عزتمن سړی هغه دی هغه د خپل عزت ډیر خیال ساتي او دا د ځان ډیر ستړی او بې عزتي ور معلومیږي چې میلمه د کور ته راسي او د کور صبر ته وژې ولاړ شي دا د نسې برداشت ولای حضرت جابر رضی الله عنه د ډیر پورې مې د پنډې د بل ګوي چوس بس کیږي زما کور ته دا دومره انسانان چې راسي زما په کور کې به د دومره انسانانو خوراک څنګه وي پیغمبر علیہ السلام تو جابر درزه کور تا زد مخ روانه منډه کو هم پیغمبر علیہ السلام را پسید او د خندق ټول صحابه په پیغمبر علیہ السلام پسید چې کله پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام زما په تشویش او ورختای باندې پوس مار اورته جابر لا تدع البرما عربی کې دو لفظ راځي یو لفظ برما ده برما کښنه کټوی ته ویل کیش او یو لفظ د قدر ده قدر غټی کټوی ته ویل کیش پیغمبر علیہ السلام پا دی پو دے چھ دے پا کور کی کشنے کٹو باندی دا اور تو اللہ تا دا عیل برما برما کٹو دا وورا مرا شوکاو چھ زدر زمدر آئی وقت پوری او کم سترخان چھ تاسو نفقہ برابر کردی دا اگی زما سمخ کی مصر غوڑا ہوئے بس سترخان دا غسی محفوظ اکشیشت حضر جابر رضی اللہ عنہ رالے زنان تیویل زنان اور توی دے پیغمبر علیہ السلام غشتنا و کستا غشتنا و اور توی دے پیغمبر علیہ السلام غشتنا و دا ورته اذن لا یخزیک الله ابدا چې د پیغمبر غشتنه د بیا غم کو الله تعالی من نشر من دکی الله تعالی من رسوا کی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کړه د جابر کور تر آله ورته جابر کټوه ما تر نزدیک او ډوډۍ سترخان ما ته کښېست نه پیغمبر علیه السلام ته کښېناست په خپل لاس باندې په هغه چمچه باندې را کاږي په دې کې شی ور اچي حضرت جابر رضی الله عنه او چند صحابه دی هغه خدمت کوي او د خندق خلق راضی نفقدا در ډیر پوری د نفقی ترتیب و چلے دی 1500 کسان مارس لیکن د پیغمبر د لاس برکت دی چې ګورې په کټو کې هغه رسالن لا پات دی او چې سترخان سره کاج پیغمبر سره ورته سترخان مو پورته کوي په هغه کې اوس نور نفقلا هم پات ده پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې صحابه رخصت کو یو دی او جابر سره پاتس مارا اور تو جابر دا اڈو کی پر دسترخان راٹول کا جی کل استرخان باندھے اڈو کی راٹول سو دا پیغمبر علیہ السلام و مخ تک شیش اورس پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دعا کئی دا پیغمبر دا دعا پا برکت باندھے دا غو اڈو کو صبر تا غسیر لے جوڑ سو او اغی خپل لکی شوری او اغی دخلی سا آواز را باسی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تو جابر دا خپل حیوان پا خپل کنچ کی اتڑلا مشتا زمج رب خپل نپقرا ورسو او دا غی سورست اغا پسترخان کی چکا منا پا قد غور کی اور دا جابر دا در سر تسلیم کا دی امت کی دا پیغمبر دا وجود پا خاطر اغا برکتونا چی نن خو پیغمبر علیہ السلام امت دا ہدایت پریش دی چی دا یو سڑی نا پا قد دا دوو بس دا دا دوو نا پا قد دا سلورو دا و دا سلورو نا پا قد دا اتو دا لیکن دا پیغمبر پا عصر کی دا یو نا پا قد دا سلو کسانو لا دا پنزلو کسانو نا پا قد او دا غی خورک پنزل سو کسان کئی نو اللہ تعالی اغی عصر کی پر دی امت باندی دا سی برکتو نیشو نو دا پیغمبر علیہ السلام دا خورک تعلیم اغدا دے چی کل تاسو کور کی نفقہ دا میل مر آلے
نو په دې نیت باندې به هغه میلمه نه ردی چې ما خو د پنځو کسانو نه په قده په دې کې بل سړی نه ځایېږي. زما په کور کې خو د څلورو کسانو نه په قده په دې کې څلور کسان نه ځایېږي. بلکې دې وخت کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه فرمودات هغه اصول مخته ایښول چې پیغمبر دا وصیت کړی دی چې زما د امت د کورنۍ د یو سړي نه په قده دوو بس ده، د دوو دا د څلورو بس ده، د څلورو دا د اتو بس ده. هغې په شعر شورین تندي او په ډېره خوشحالي باندې د خپل ځانه سره په دې نفقه کې شریکول.